أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاث آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا وآتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم لتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبتهم أو يفنقلوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم والجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجناتهم تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس هدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. مقصد سورة آل عمران بیان دا آغا صدور مسائلو دے کم جمک کی صورت کی بیان شوئے بدلتا زیاد تفصیل او زیاد تشریح تھا. صورت پدریو سے ایک تقسیم دے اولی سا دریش پہ تایتونا آپ ہے کہ اولا مخرج دا اللہ والا ثابتولو اپا دریو بابنو کی تقسیم شو بیان شو دریو وارو بابنو کی شپکش پا خبر دا ہر بابنو بانا ہے خبر دعوی توحید بالعدلہ دویم ایسا دا آیت نمبر صدور شپیتنا تر آیت نمبر ایک سوئے ایک پوروا پا ایک دویم مسئلہ شیطبات در رسالتو آغا بیان دا وصرا پینزل دس پلیتے دا علی کتاب جدا حقیقت کے دا غیر اعتراضون و شبہات پر رسالت بان لے جوابنو شو او درمہ و خیری سے شروع دا آیت نمبر ایک سو دو نا پا دیکھ کہ آخری دوڑا مسئلے جہاد انفاق دوڑا چلی کل جہاد او کل انفاق کل جہاد او کل انفاق خود جہاد او انفاق نمخ کے نلس آیتون بطور تمہید بیانولا چپاہی کے تنظیم اصول بیانولا اشارہ دیتا رہا چی جہاد بغیر تنظیم نہ نہیں شکی رہے تنظیم ہو جوڑا ایسی ہوں جو جوڑو ہی ہم دا قرآن پر طریقہ بان جوڑ کئی اگر فیندہ اصول بیان چو تنظیم اول چاکید و اٹھو دا توحیدی آیت نمبر ایک سو دو کے درہم اصل آیت نمبر ایک سو تین کے چی قانون اٹھو لو قرآن سنتی درہم اصل آیت نمبر ایک سو چار کے ہوں چھے ارکان و فعالی سالورم اصل ایک سو فن رکھو مال بلہ گوئی پینزم اصل آیت نمبر ایک سو اٹھارہ تیر سو بیس پورو چھے غیر رازدہ سے براز بازن ساتھیں اداغی بیا لس برائے بیان کڑے ہوئے چھے غیر رازدہ سے براز بازن ساتھیں لگا لس نقصان و تاثر رسیں بیا دا آیت نمبر ایک سو اکیس نا دو واقعات شروع کڑی ہوئی دفارة تسلح دفارة تشجيع مبلغلا دکا وسوسة راضي شبه راضي یا سوکا اعتراض کولشی چرتا دادور سخت اصول مقرر کرد تنظیم دفارة پر سخت اصول ہو بتاو سردیر لگ کسان جوڑ سی جہاد بسنگ کوئی جہاد لگو دیر کسان پکر لگا
اصول نرم کې خلګا تر ډیر شي نو دې کې راتبه ما تل راړي لپاره د صلای او بار د مثال چې وګور په بدر کې ہوتا څه لګوي خو الله مې امداد وکړ ابود کې ډیر خو الله مې امداد نه کړو فتح صاحب شکست کې بدل شو اشاره دې ته ده کہ فتح پہ کثرت نہ دا اور شکست پہ قلت نہ دے بلکہ فتح اللہ فی امداد دا اور شکست ام اللہ اور کہیں وہ لہٰذا تھا اللہ دا مقرر اصول دا ممات ہوئی مگر وہ اصول تھا تو کلک کے پابند ہوئی وہ سارا قلت نہ بتا سو فتح کوئی اور وہ بدر کے تاسو الگ ہوئی لیکن اللہ امداد بل وہ کہتا شوال تین ہجری بانے شو دوڑ کے اختر وہ مر رہا آغاز بھائی بدر پسط رمضان دو ہجری بان شوا ولسم رمضان ولقد نصرکم اللہ ببدر فتح اکثر امداد پر استاذ اللہ و بدر کے وان تم ازل حال دار تاسوئی کمزوری دا ذلت دا نہیں دا ذلول دا ذلول نہ ظلم نہ کمزوری واتقوا اللہ نو یری دا اللہ نہ لا لگ دکھ کتے ذلت نہ وردم اذلہ نو دا خود دنیا معزز ترین خلقو 313 دا غزوہ او دا غزوہ بدر دا کتان جو صحابہ کرم دا خود دنیا معزز ترین خلقو نو دا ذلت نہ دے بلکہ دا ذلول نہ دے مانا اگر صورت ملک کے براشی ذلولا زمک مل نرمہ کڑی دا مطلب ہے چھے کمزور ہوئی فید بار دا اسلحو ما فید بار دا اسبابو ما غالبا دو اسونو ٹھولو سہا اچھا سا دوری ہوئی اچھا سا چڑی ہوئی اچھا سا لرگیو تکہ منگ تفصیل انشاءاللہ کہو با پہ صورت انفال کی بیا کہ دے خود جنگ پہ خیال نور آگلی دے خود آگلی کہ دے ابو سفیان رضی اللہ عنہ آگئی دلو تجارت لہ او دا علتہ نبی اسلح روڑا شام نا او دا بالمسلمانوں خلاف استعمالو نبی اسلام وقت اللہ رنوالا چی دا نبی اسلح اقلو چی منگ پہ منگ زمان خلاف استعمال نشی لیکن آگا اللہ فاک اگر تا کی اگر تا پتہ لگی دا ابو سفیان تا نا اگر دو خواب دو کاراو کرو یوی داو کہ چی ابو جہل پہ خبر ورک چی ما تلار دولی شیدا دا اگر جاسوس ہو انو تا مال رمدار لرا شاہ بلی دا کارو کن چی مدینی سر کمالند پا مدینی سر کمالار و اغلند و اگر پری خدا و سال پمزوس بھی لری سمندر غاڑ تلار پا اگر روان شا یو دا انو نبی اسلام تا پتا نو چی یو دا تا مقام تا ارسی چی اگر دان یو لار سمندر تا تلو یو بدر تا تلو نو نبی علیہ السلام تو وقت وہ ارادہ کہ خبر بل شان شوی دا اللہ و تنوی اسی وی او دو چان زیت آتا یو پلا لخکر دی پا بدر کی آ یو پلا دا غلی دا قاتلہ لگو با سی صورت انفالو گو رزت اس چاسانش بیار ازو خپل داتا آد نمبر پنج او چین او سات کما خرج اکرابو کم بیت کا بل خاک لکا سنگا چی ویست تال رفتار کورسان پر اختیا یقین یو ڈال دا مومنان بد گرن دیست لو لرا یو جاید میں کا باس مباعثے کولتا تھا پل حاکی پو کم دا اللہ کے پردانا چی کارشو کم دا اللہ کرنم ساکونا للموت تابعی چی دی مکی کولشی مرگ تھا اور دئی گوری جے دئی گوری مرگ تھا دئی بینی دی مرگ لا وید جائے تو کم اللہ احداد تائے فتح نے یاد کچھ وعدہ کولتا تھا اللہ دیوی دا دعاو ڈالونا چی انہا لکم دا یقینا دا یو بتا لوی تا
تاسو لبې که په هر باندې ور دي که په لخر ور دي هم شکاس بو خريستا ولا تا اګه په دې قافله ور دي مو نو الله وی چې په کوم ور تاسو خو خره وتودون غختل تاسو نه غیر ذات شوکت تکون لكم چې دا بغیر وسلې والا دا نه وسلې والا شي تاسو مقابل بس ابا کرام چې حضرت مو فلګ یو مونږ جنگ لوم نه یو راغلي اصل هم نشته مونږ ته نو دا قافلې باندې باور شو نو الله دغې نه دغه و که چې تاسو باز کو تاسو چې په قافلې باور شو ویرید الله او غوښتل الله یوحق الحق بکلمات چې ثابت کی حق په خپلو حکمونو سره ویقطع دابر الکافرین اپری کی مونډ کافران الله غوښتل چې تاسو په دې لهکر باندې ورشي اچ پته ولګېدی لیوحق الحق دے پار ثابت کیا اللہ حق ویبدل باطل اباطل خکار کیا اللہ باطل ولو کر المجرمون اگر چی بد گنی مجرمان دا احقاق دا حق و ابطال دا باطل نو دق وقت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیزی تاوی چی اللہ کا یو پل دا دی یو پل دا دی سوکو نو بار صحابہ اکرام ہوتا ہے جی منگ پل اخکر رب لوگ تیارے نہیں کرے پدی دق بورشو پدی قاپلہ الله وی نه چې په قافله ورنیش نو خبرې دا غي بیان نه خام نو دې خلق وذ الله ولقد نترکم الله ببدرنا فتقدر امداد کړو تاسو الله په غزوه بدر کې بدر دې وسړینو مو ادا دغه یو کویو نو هغه کوی په غاړه باندې جګړه شو دیو جن غزوه بدر نه ته وای وانتم اذل حال دار تاسو یې کمزوري په اپرادم کم وی په اسلام کم وی په اسونم کم وی په هر سیډ باندې کمزور فتقوا الله یرګ د الله نه الله کوم تشکرو خامخا تا شکر ادا کړئ د الله استقول للمؤمنین یاد کا کله چې ویل تا مؤمنان ته الله یکفیکم امیدکم ربکم بثلاث آلاف من الملائکه المنزلین اکافی بند شي تاسو دپاره دا خبر کینم چې امداد وکړي تا ستاسو رب ستاسو په دریو زرو سره من الملائکه د ملائکو نه منزلین راکوزې شوې نبی علیه السلام پوره بحث سورت انفال بیا وګور بیا بیا درازو خیره هغه دا یو دوه آیاته وو هغه چې مخکې ویل عباسانو نام نمبر آتا بوری اس تا سغی سوہر آبا کم کلش پر یاد کو تازو ستازو رب ستازو تا پس تجاب رکم نا قبولتی آو کرا اللہ ستازو ستازو پر یاد ہوما نا اوی رکھے نا انی ممدو کم بی الفیل من الملائکت مردی پین زیم داد کم ستازو پزر سرد ملائکو نا مردی پین یو بل پسیرات لون کی دلتا وی زر فرختی در را دیگم عدید او گوری دلتا وی ایس تقول للمومنین کلچی ویلتا مومنان تا علیہ اکفی اکم اکابی بندشی ستاو دا پارا اندا خبرا چیم دادو کی ستاو رب ساتو پھوی سلاسی آلا دیم پا دریو درو سرم نلو ایک ملائکت ملائکو نمون ظلیم درا لیگلو شو را کدو شو بلا بی شک کافی بشی ان تصبیرو کچر تاسو کلک شوی په اصول د جماعت باندې وتتقو اذان هو ساته سستاینا و اتوکم من فورم ارائش تاسو د کافران د پورا جوش و خورش فور مانا جوش لکه فار تنور تنور جوش و فار القدر کټوای جوش و اخوټ کیدا و اتوکم ارائش تاسو د کافران من فورم د پورا جوش و خورش درینا هادا چی دادی امداد بو کی ستاسو رب ستاسو بی خمسط آلافین پو پیدو زرو سرا من الملائکت ملائکون مصویمین نشان لگو ان کی مصویم مصویمین امرا مصویمین نشاندار اما مصویمین نسم فائل لے یہ نشان لگو ان کی اصل کے فرشتے راغلی صرف زر او دیدا کی 3000 5000 اصل کے دائے او واقعی تا شارہ دا ابو جال لی سرا ابو جال بیلانو کہ منگا 3000 کو مکچکم را روان دے
نجي داوي النبي صلى الله عليه وسلم تعلاوي بيدريو فرختو كوم قدر لي عبد الله كداي دري دار راو قال بیا غوی موږ د 5000 کوم قرار واندې نو الله وتوی چې اعلان وکړه چې کدی رااله 5000 فرښتې در لګما خو هغه غتین در 5000 را نه ل صرف هغه 3000 هغه په خپل 1000 وو نو الله 1000 فرښتې را ولګلې هغه مخکې تیر شوې دي اوس یو شوبر دی چې فرښتې خو یو کاتی وګنه د سودوم خو پورا کلی یو جبرئیل علیہ السلام په یو وزر د جبرئیل علیہ السلام شپږ سوه وزرې دي بخاری شریف کې حدیث راځي نو په یو وزر کې ټول کلی سره د غرونو سره د کورنو سره د ناورو سره د ګټو د هر څو چندو په یو وزر کې نو زورو فرقو ساجو یو فرق خو له کافي وو کنه نو الله وایي چې اصل کې دا مې ستا سړو خوشحاله وو چې ازر فرقې مې راولېږلې وما جعل الله وما جعل الله او نو گرد الله کثرت پر جعلہ کی ہو ضمیر دی کثرت تے انو گرد الله دا کثرت فرختو الا بشرا لكم مگر زیر دی خوشحال ہے ساتو لیکن سڑی چی ملگری دی سڑی خوشحال ہے ولی تطمئن قلوبکم قلوبکم بے ادے پار چی مضبوط چی پدی امداد ترستا تڑنا وہی ملگری بھی ڈیر دی وما نصر الا من عند الله لکھے مہمانا انا دے امداد مگر طرف دا اللہ نے چھ بغال دے او حکمت والا ما او اللہ تر ذکر رہے ہیں بلتو کڑ امداد نہیں شکولے ومان نہ تر یوں لکھے مہمانا انا دے امداد مگر طرف دا اللہ نا مدین دو صاحب دیکھ جب بلتو کڑ امداد نہیں شکولے سور دے آل عمران گوری تھا تو آیت نمبر 72 ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بهم في سبيل الله والذين ونصروا لك بعضهم اولياء بعض والذين امنوا اكرم شمار ولم يهاجروا هجرتنا ذكر ما لكم ولا من شيء نشه تعلق دوست ہے دین سے شے تردی پور کی ہجرت ہوئی وہ نے ستار کرو کہ اپ کے تردی طلب دے امداد کو تھا نہ کہ تھا دے امداد غخت پی دین پر دین کے فعالے کو مناتر پلا نلازم لے پتا بان امداد کو امداد کو کول شی دارن سورت مائدہ کی رائے دی آیت نمبر 2 کے وَتَعَانُوا عَلَى الْبِرِ وَتَعَانُوا عَلَى وَلَا تَعَانُوا عَلَى الْبِرِ وَتَقْوَى امداد کوئی دیو بل پر نیکائے کے اوپر پر نہ تو فتخا مگر طرف دال فتح اللہ راس کے امداد خو کو نہیں دیا بول خو فتخا بغیر اللہ نہ بس گنشی اور کولے نو دائے نہ پی تصرف فرختونا چی فرختی سے نشی کولے فتخا و شکست دا اللہ لاس کرے فتخا و شکست فرختی نشی اور کولے نہ پی کثرت کے فتخا و شکست دے فتخا و شکست دا چاہ لاس کے دا اللہ العزیز چی غالب دے خواند حکمت دے او دا مکه دا آیات دوگونه که نورم گران ده دا دو آیاتو نا دیتا دا خیال کوئی دا چوام گران ده دا مانا ده چه گران ده زوام چه تاسو توجو کئی پا دی آیات که دو اشکال دی یو دی لیاق تاکی دا لام دا علت چه ده دا صدفار ده لیاق تاکی لام اول والا ادویم چه دا او دا منز که او یک بیتا هم او یک دو باریم او یادو
مانو الله تاکر ربا مخرج مال دست از غاب مضافتان دوچان پدیدن کالو یعنی سود مراقب مخرج دست معناش سود مفرد گنی جاش سود هر طرف نه ناجاز ده سود چه سوگلی کی اغم ناروا ده سوک چه سود ورکی اغم ناروا کی سوک چه سود اخلی اغم ناروا کی واشه جاید خوب بگنه ده خوب مطلب ده چه آغا رو که اغای چونکی سور موتود مراقب بانی اغای لگیا ہو چه سود بیوار کن پای بانی بجه کالا بی دبل شا بل کالا با نورن دبل شا نورد خطا با بی دبل شا ہو نو اللہ وی چه ظالمان دا سوا دکھا ہوئی یا ایواللذین آمانو و ایمان والاللہ تاکر ربا مغرطات و مال دسود از غاپا مضافتا دوچان پو دوچان کورو سرا وَاتَّقُوا اللَّهَ مَخِتِرُ يَمْحَقُوا اللَّهُ رِبَا ختمی اللہ مال دسود ورب صدقات اللہ زیادتی مال صدقو وَاللَّهُ لَا حُبُ كُلَّ كَفَارٍ أَثِيمٍ مخی صورت کے ترشو آیت نمبر 276 کے مال آگا مال چھے کم برا یو لوی تجارتی بھائی یو لوی کارخاندار بھائی ناسا پاپا آگا دیوالا شی وجب یو گورے اگو سود کرے بس اللہ دا سے نکھے چھے سڑے با تباہ کی اللہ وائی دا سود مال تباہ کم کم کور تا سود پیسی رائے چھے کور کے کس ناکس میمارا ہے مصیبتوں نے شروع چھے حرام مال ار یو حرام دے خود سود دا پارا رشبتو مرام دے ملاوٹی مرامی دی دوکہ دڑاکا دا چکم خلق دا ٹول حرام دی بلکہ چی پا یو لاکھ روپائے کی 500 روپائے درام را ٹول درام نکرے لیکن یو غٹ درام کے اوبدی اتا پا گیو دو سات کی متیاد ہوئے جو ٹول دی پلی تکڑے خود چونکہ دا سود چکم دے دے کہ دا غریب سر دیر زیاد ظلم دے نا دے وجنا رسول تا اللہ اعلان کردے وَاِسْتَعَذَنَ رَبُّكُمْ فَاِلَّمْتَ اللَّهَ وَيِّنَ يَيُوَ الَّذِينَ آمَنْ تَقُوا اللَّهَ وَذَرُوا مَا بِيَكَ مِنْ بَقِي مِرِبَاهَا اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِ فَاِلَّمْتَ فَعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبِ مِنَ اللَّهَ قطاس و سود پر اینو خودنا اعلان وارائی پر جنگ باندھا اللہ سودی سر اللہ جنگ کئی در سودی بگوری کال یا دعا یا لس کالوار شل کالوار بیا و دا غار سے تبائی ہاں کہ توبہ باتی بیا اللہ بچ کی دلتا اللہ وی یایو اللہ دین آمنو نو زجر کئی ترغیب ورگئی انفاق تا پا زجر دا بخالاو چی بخیلانو تا گورا ماو تولی چی مالو لگوی نا غی مالو لگو لخو فرید غریبانان لارپورو فرید دا غریب نا چی پا قرض ورکئی پسودی ورکئی کم بختان ای ایمانوالو مخری مال دسود از غافن کثیران دوچان پوچھم کولو سرم اتقو اللہ ویرگید اللہ اللہ لگن تو بلا خود بلغون خام خواہ تازبہ کامیاب شئی کامیابی دا اللہ کم منلو کدا واتقو النار ویرگید اور آغانا ویدر للکافرین دا سوک دی رحمت کشو ہے واتقو النار ویرگید اور آغانا ویدر لیل کافرین چی تیرکڑی شد فرد کافرانو دا اگورا یعنی دا جہنم کو کافر رتیار شد خصودی تدن دا مسلمان وی دیکھ دی جہنم تاتروانی دا آیت دا سودیان دا فردیر سخ دقلے وعید دی دا ادکا چی مسلمان خوبا جنت تا دی خدا مسلمان جنت دا مسلمان وی سودم کئی دا سود معاملی کئی دا با جہنم تا دی دا کافرانو زائر دی واتیو اللہ ومن ایدہ اللہ رو پیغمبر دا اللہ ومن ایدہ اللہ رو پیغمبر دا اللہ سود پریدہی لالا گونتو رحمون خامخا پتاد مان برا خمو کریشی واتاری علامہ رضیم میرا بکم بیا ترغیب ورکہ انفاق تا پا یا وجیوہ انداز وانی واتاری علو ارامنڈا کی پترد بخنید رب سانا پترد جانناتا نو بخنا خکاری چی منڈا بولو ہے اجانت خکاری اتر دی کالا کالا سبب ذکر کی مراتی مسبب بھی اکلا مسبب ذکر کی مراتی سببی دا مغفرت دا مسبب دے جنت و مسبب دے او مال لگول چکر دے سبب دے مراتی مال لگول دی رامن لگل پتر دا مال لگول دا مانا
رامانا کې په درته ما د بخنې یعنی مال لګو چې بخنه تو کې درپ ستام نه وجنه ته په درته جنت مال لګو جنت ته الله بوزي ارض او سماوات او ارض په لونه له دا کې اسمان او ځمکې دي تیار کړی شه د فرض موحدین او متبر سنتو په لونه یو جنتی آخری جنتی چې کوم جنت ته لاړ چې ګناهګار جنتی ټول نه روستو چې ډېر ګناهونه کې هر چیز حتا کې سودی کړی وي خو شرک او کفر نه کړی آخر کار به جنت ته ځي کنه د ټول نه روستو نو هغه ته به د دې هغه سودی مسلمان شو چې ټول نه روستو جنت ته ځي هغه ته به د ځمکې د اسمان په لسو بره ملاویږي د ځمکې د اسمان په لسو د ځمکې په لسو بره به ته ملاویږي دوی حساب وکړه د ځمکې په لسو بره دا خو هغه ګناهګار چې هغه لویو خلکو پیغمبرانو ته به سور پر ملاویږي بیا صحابه کرامو ته بیا کوم چې قرآن عالمان دي طالبان دي دوی ته به کم ملاویږي نو دا د ځمکې د اسمانو پلنوالی دا یې صرف زموږ سر پویه کول لپاره چې ډېر لوی جنت به مطلب ډېر لوی جنت به اعدت للمتقین یا دا معنا چې یو یو جنتی ته به دا د ځمکې د اسمان په د پلنوالی مره ملاویږي
الناس اما في كون كده خلقنا دري صفات والله حب المحسنين على بنا كنا كانوا يو عالم يو بادشاه غالبا داغي وين دوا ملماني راغلي دي ولا تلكارا اتاكار يو خالا وغا راو قرد دا اتلكارا اغنونغا ويا مجمع ويا تالي ورسجو اغد بادشاه باني ورغي دا بادشاه طول جامعي گندشو اور غوثی نصور شو جنہیں اگوین دی چونکہ قرآن ویلو آئے قرآن ویلو ناگی یو دموی والکاظمین القیض ناگو پر قرآن کوئی دا باچھا ہو نواز شریف پیشان خونو چی قولو اللہ وحد اللہ وسمد والا نورتا انا زداری پیشانا خو آلیمان اٹھو دا آگی والکاظمین القیض ناغوائی بادشاہ ہوتا ہے قدم تو عن کے ما تانا غصم دباؤ کرا ناغا بیا آگا پویا با آگیوی چھو سوی غصم دباؤ کرا خدا نی چھو سوی برابر کی ناغوائی والعافین آن الناس آنو بادشاہ وی آفاو تو عن کے ایڑا نمی ما غصم رکرتا آتا ناغا وی زوائی واللہ حب المحسنین اللہ بینا کئی دا محسنین سرا چی اخسان ہوں کی ناغو دا عزت ما زادا کریا زادا میں نادری سی پر دی ذکر کیوں متقیان دعا نور ذکر کئی والذین امتقیان آکتانی دا فعلو فاہشا کرچکی او کار دبی آئے او ظلمو انفسم یا زیادیو کی بخبلو دانو باندے ذکر اللہ یاد کی اللہ اصفر روی دائی سلورم صفت دے فاہشا لازمی گناہ یعنی چی داغین اثر دد نفس ترازیم ظلمو انفسم چی بل تداغی نقصان رسی یا بالعکس فاہشا مانا متعادی گناہ چی بلتے نقصان رسی ازالموان بودم چی زانتے ان لازمی گناہ یعنی آقا گناہ کہ آقی اثر صرف دت رازیم ہاں او کہ نور متعادی کی گم و چی وی کی نذکر اللہ یاد کیا لین استغفر اللہ وی ایسا لورم صفت در دموت معاہدین ہوں نفاس تغفر لدنو بہما نباخنہ قواری دا اللہ نا دا گناہ نا اخبر چی اللہ ما تا محفیو کے تا سم دا سے گناہ دا شویل صلی اللہ علیہ نبی علیہ السلام استغفر اللہ دروزوی یو روایت کرا دی او یاد اللہ نبی علیہ السلام گناہ نکو او تا تا ماتے چل خو چی اگر صلی اللہ نبی علیہ السلام اشتا خو یو زر دلوائی دروزوی استغفر اللہ مکو زر نزیاد گناہ نکو دروزوی ار یوی کئی دانا چکی زنس برگی مزی خسرے ما ار تھڑے گناہ کئی نو چی کم از کم یو زر دلوائی مکو استغفر اللہ او دروزوی کانا باشی وما يغفر الذنوب الا الله اتوك جي باخنا وكيد غناونو بيد الله نا ندا سلور سيپتن جو اس پينزم سيپت مويرن ولا منصر على ما فعلوا امش گرن کي پاگ باندې کړي وي هم يعلمون ادي پويږي شش امش گري کول په گنا باندې داډي روي گنا ده اصرار په غناونو نو اولائکا دا پینزو سپتونو والا جزاهم بدلا دی دا بخنا درب دینا اجنتونا دی چی بایی که باد اللہ نداینا والی همیشہ بی پدی کو نعمات رو عاملین او دیر سخیستا دی اجر دا عمل کون کو عاملین عمل سے شده قرآن دا کول بل تخیل اپا غی عمل کون دین لوی عمل بل نشتا زمان چرتا کار دی سبق لگ من کم دیکھا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرِنَا اور یقیناً امداد کیا تھا اللہ نے تمہارا بدر میں حال یہ کہ تم تھی کمزور پر ڈرو اللہ تھی جہاد کر رہا اللہ کو تشکرون خام خام تم شکر ادا کر اللہ کی نعمتوں کی یاد کر جب تو کہتا تھا ایمان والوں سے علیک فیکم آکافی نہیں ہوگا تمہارے لیے ان یہ بات یمدکم ربکم کہ امداد کرے تمہارا رب بثلاثہ آلاف تین ہزار پر ملائکہ فرشتوں سے منزلین اتارے گئے
بلا بے شک کافی ہوگا ان تدبیروں اگر تم ڈٹ جاؤ اصول تنظیم کے اصولوں پر صبر کرو و تب تک اور خود کو بچاؤ سستی سے میں فورم اور آ جائیں یہ کفار تم کو پوری جوش خروش سے ان کے ہاتھ جو یہ ہیں یم دت کم رب کم امداد کرے گا تمہارا تمہارا بھی خواب ستیہ 5000 بن اللہ کے فرشتوں میں ایسے مصومین نشان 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 لگانے والے مصوم یا مصومین نشان نشاندار کہ کسی کے پٹ کے سفید تھے کسی کے پٹ کے کالے تھے کسی کے پٹ کے جو ہے زرد تھے کسی کے پٹ کے سرخ تھے مصومین جس طرح یہ فوج میں بعضوں کی ٹوپیاں کس طرح ہوتے بعضوں کی ٹوپیاں کس طرح کے ہوتے ہیں اسی طرح وما جعل اللہ اور نہیں ٹھہرایا تھا اور نہیں ٹھہرایا ہے اللہ نے اس فرشتوں کی کثرت کو نہیں ٹھہرایا تھا اللہ نے اس فرشتوں کی کثرت کو الا بشرا لکم مگر خوشخبری تمہارے لیے ولتطمئن قلوبکم بھی اور تاکہ مضبوط ہو جائے تمہارے دل اس امداد پر اما نثر اور نہیں یہ فتح الا من عند اللہ مگر اللہ کے ہاں سے العزیز جو غالب ہے تمام مخلوقات پر الحکیم حکمت والی ذات ہے امداد کی تمہاری اللہ نے بدر میں لکھتا طرف میں پروں تاکہ کاٹ ڈالے ایک طرف کافروں سے او یک بتاؤں یا دلیل کر ان کو ستر کو قیدی بنائے فن کلو خائبین بس واپس ہو جائے وہ نام اور لے تلک ملا امرش نہیں ہے تمہارے لیے اختیار نہیں ہے تمہارے لیے اختیار میں امر جہاد کے کام میں سے شیئن کچھ بھی نہ تو نے قتل کیے ان کو اور نہ تو نے قیدی بنائے ان کو او تو والے اور یا میرا بانی فرمائے ان پر تمہارے اختیار بھی نہیں او عذبا یا سزا دے ان کو تمہارے بھی اختیار نہیں فین ظالم فتقین ظالم لے تلک وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض خاص کس کا اختیار ہے خاص اللہ ہی کا
عاملین, اور کیا اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کے لیے.